Ready. Stop. Dadi kung ngayon mazur rabi sa na. Ate, gadi, tumako na special. Dada, February miyash, dira heavy snow da pa New Jersey ki. او زوزه نیو جرسی نه خبرې کوم او ریکارډینګ کوم دا څنګه گاوند دی ډیره زیاته سنو شوه ټوله شپه سنو ورېدلې ده او په مخه ورېږي او دا زما ملګري دي خپلې خپلې موټرې خفه کوي دا خانزیب دی خانزیب دی لګیا ما د موټر صفا کوي او دا زما ملګری امین خان دی ډیره زیاته سیلی ده ورسره او پرون مې پریډو کې وی چې دا به 40 میل پر رفتار سره به که نه سیلی ورسره دا څنګه ملګری دی او میلمه هم دی د چند ورځو دی به ځي پاکستان ته او دا دوه اخري سنو ده چې انجوای وکړي. السلام علیکم. ابي خان دې ټول ما کې زمونږ دا د سنو شروع شوی ده او دا نیو جرسی ده دلته خو سنو تقریبا 12-18 انچ ده دا بیګا سار شروع شوی ده دا به تقریبا زر مډ نایټه پورې ده تر نو زیاته سنو ده دا مې یو بل ملګری دی ګاډي صفا کوي امین خان د پاکستان نوی نوی راغلی دی نو خلاص نو انجوائے کی منگ دے تنگی وغیرہ انجوائے کی لا کنا نو راگ لے او رفتا سو دا نظار بھی نے را ہو جی گی دا خوش لا یو بجا دا دا خوش دا غرمی یو بجا دا دا بدر شپی در 12 بجو پورے دا سنو کی دی شی دا تقریبا 180 انچ تو رسی دے لمک کے ہڑے لگاٹ سنو شی ہوا دا دوبارہ سنو دا انجوائے کی منگ سارا سارا خان دی وړي رسنو دا سیله دا وسره ځکه بار ته نظر دا کیمره به ولم دی شي دا چې څو چترې به شي دا نه ونه دا دا چې دې ته اوره کې چترې دا چترې شته دي دا چې دا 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 سګې ته ها دا زه دا دی امین خان راکی ټول عمر کرکټ کړی او سجل بوري صاحب کی امین خان دا سنو خوښ شو ډیر مې خوښ شو خو اول ځل مې ولیدل په امریکا کې انت کوم چې تللی دلې نو انت په خلک مری ته دی او انت ورپسې یا کلام اذن ته به څو خوره راځه راګړه اذا کامل توري گچي